بسم الله الرحمن الرحیم. د استرونو نوم ایښودنه. د استرونو نوم ایښودنه. استرونو ته باید موږ نوم څنګه کیدو؟ نو په دوه طریقو کیږي. یو خو موږ سره معمولی نوم ایښودنه ده، او یو چې دی موږ سره دا یو پاک په طریقه ده. لومړی راځو معمولی نوم ایښودنې ته. معمولی نوم، کامن نیم چې ورته موږ وایو، یا ټرایول نیم هم دې ته ویل کیږي. ښه، ټرایول. یعنی هغه الکایل ګروپ چې د کاربوکسیل له اکسیجن سره، دغه الکایل ګروپ چې د کاربوکسیل د اکسیجن سره، کاربوکسیل اکسیجن خو نشته، خو د الکول او اکسیجن سره نښتې وي، د هایدروجن په ځای چې نښتې وي، دا به تعول وي. دا به څه وي؟ دا به تعول اخلي، او وروسته بیا د کاربوکسیل پاتې برخه اخلي. او لومړی به څه کې، یعنې کوم چې ما سره ایسټر کې چې کوم الکایل ګروپ دی، ایسټر کې چې کوم الکایل ګروپ دی، دا به تعول اخلي، اول به نوم د دې لیکي، بیا به سپیس ورکي. سپیس ورکول نه بعد بیا به د کاربوکسیل چې کومه پاتې برخه ده دا به اخلي، او ایک اسید به په او ای ټي ای باندې بدلی. ایک اسید به په او ای ټي ای باندې بدلی. صحیح ده؟ لږ به وکړو. صحیح ده؟ لږ به مثلا دا او دلته مثلا ما سره میتایل دی. نو اول به زه دا میتایل چې دی دا به زه اول لیکم په نوم کې. نو زه به ولیکم میتایل ایتایل. اوس چې بیا فارمیک اسید دی که نه، یو کاربن چې پکې هغې ته موږ څه یو، هغې ته موږ فارمیک اسید یو. نو فارمیک کې به ته ولیکې، صحیح ده، فارمیک کې میتان دی، سوري میتان دی. اوکې، فارمیک اسید دی، نو ته به لیکې میتایل فارمیټ. میتایل فارمیټ دا اویک اسید په ځای موږ څه ولګو؟ ای ټي ای، میتایل فارمیټ. صحیح ده؟ اوس که موږ داسې واخلو چې سی ایچ 3 د اون نوم ایښودنه ده لکانو ښه، سی او او سی ایچ 3. نو که دې له زه نوم اخلمه، نو دا ما سره دی، دا یو میتایل چې دا به اول ولیکي، نو میتایل. او دا چې دی اسیتیک اسید دی که نه، نو دا به شي ایسیټیټ. دا به څه شي ما سره؟ ایسیټیټ. صحیح ده؟ اوس په زه یو بل مثال درکړم. سی ایچ 3 او سی ډبل بانډ او سی 2 ایچ 5. دا ګوره ټرایول نیم دی لکانو ښه. نو د دې د ایتایل نوم به زه اول ولیکم. نو زه به ولیکم ایتایل، او بیا دا دوه کاربن دي، نو دا ایسیټیټ، نو ایتایل ایسیټیټ. ایتایل ایسیټیټ د نوم شو، ایتایل ایسیټیټ. او یو پاک کې به څنګه چل کوو؟ د همدې کمپاوند زه ایو پاک نوم لیکم، د میتایل فارمیټ. صحیح ده؟
د میتایل فارمیټ زه یو پاک نوم لیکم. نو زه به دا میتایل خو مخکې ذکر کوم. میتایل، دا میتایل، او ما سره چې یو کاربن یې هغې ته موږ میتان یو. نو میتایل، میتان، میتان او اویک اسید، میتانویک اسید که نه، نو آی سی به زه ایک اسید چې دی، ایک اسید به زه والوځوم، هغې په ځای به زه واچوم او ای ټي ای، میتان. نو میتایل میتانویټ د ده نوم شو. میتایل فارمیټ چې مخکې و د ده نوم شو میتایل میتانویټ. یو بل سلایډ کې زه درته لیکم. ګورئ هلکانو، موږ به څنګه چل کوو چې موږ چې کله د ایستر نوم لیکو، لومړی به چې کوم الکول والا الکایل ګروپ دی دا به لومړی لیکي. نو الکایل ګروپ به لیکي، الکایل ګروپ به لیکي. د کم والا دا د الکول والا وي چې د الکولو څخه راغلی دی. الکول والا به مخکې لیکئ، صحیح ده. یعنې اوس چې موږ یو که نه چې د کارباکسل کې چې د هایدروجن په ځای دی داسې ویلی شي، که نه هغه خو نه خو داسې اساسي یوه چې د هایدروجن په ځای چې کوم راغلی هغه الکایل ګروپ به اول لیکئ، صحیح ده، په یو پاک نوم کې. او بیا به کاربنونه شمېر وشمارئ. نو څو کاربنونه چې نو که بیا موږ سره مثلا که موږ بیا الکان واخلو که نه، الکان، نو الکان که موږ واخلو نو تاسو به د الکان نه ای وغورځوئ او هغې په ځای به واچوئ او ای ټي ای. نو که مثلا ما سره میتان راته که نه، میتان نه به ای لرې کې او زه به ولیکم او ای ای ټي ای، نو زه به لیکم میتانویټ، صحیح ده. لکه اسیتیک ایتانویک اسید دی که نه، دا څنګه کېږي. او دا څنګه کېږي چې مثلا په ایک اسید چې دی میتانویک اسید نه یا الکانویک اسید نه، الکانویک اسید نه به تاسو څه غورځوئ؟ ایک اسید به ته غورځوئ. دا سیم صحیح ده. ایک اسید ته غورځوئ او ایک اسید په ځای به تاسو واچوئ او ای ټي ای، سوري ای ټي ای به اچوئ، او ای ټي ای به هم نه اچوئ، ښه، ای ټي ای به اچوئ. که او ایک اسید ته لرې کې نو بیا او ای ټي واچوه. که او ایک اسید ته لرې کې بیا ای ټي واچوه، دواړه شي. که او ایک اسید لرې کې نو بیا او ای ټي ای ور اچوه. او ایک اسید لرې که او ای ټي ای ور اچوه. دا سیم صحیح ده. اوس ګورئ د ایتایل اسیټیټ چې دا دویم دی، صحیح ده. نو دی به تاسو که یو پاک نوم درته لیکي نو اول خو به دا څه دی وبخئ، دا خو موږ وران کړی به څه چلم کړی دی. خو مثال په توګه اوس زه لیکم ایچ سی ډبل بانډ او سی ایچ 3، دا زه لیکم. نو دا ما سره شي میتایل، ته به ولیکي میتایل، او دا برخه تا سره یو کاربن دی. نو یو کاربن دپاره زه لیکم میتان، میتان، او زه به ورسره او ای ټي ای اضافه ور اچوم، دا او ای ټي. نو میتایل میتانویټ شو ما سره، صحیح ده. بلکې زه ولیکم ایچ سی ډبل بانډ او دلته زه سی 2 ایچ 5 نیسم، نو دلته به زه ولیکم ایتایل او میتان او ای په غورځولو پسې زه به واچوم او ای ټي ای. داسې مې طریقه ده، صحیح ده. بل مثال دی مثلا سی ایچ 3 سی ډبل بانډ او سی ایچ 3. نو دې که زه نوم لیکم نو میتایل، میتایل شو، دا میتایل شو ما سره. او دا نور دوه کاربن دي. نو دوه کاربن دپاره موږ لیکو ایتان، ایتان به ولیکې، ای ته وغورځوه، هغې په ځای واچوه او ای ټي ای. نو میتایل ایتانویټ شو، میتایل ایتانویټ شو. دا څنګه کولی شو چې سی ایچ 3 سی ډبل بانډ او سی ایچ 2 سی ایچ 3.
دا CH2 CH3 دا ایتایل دی کنه دا ایتایل به مخکې ولیکي نو دا دی ایتایل او دا دوه کاربن دي نو دوه کاربن دپاره موږ لیکو ایتان ای به وغورځئ هغې په ځای به واچئ OATE یا ایتانویک اسید دی نو اویک اسید وغورځوه هغې په ځای واچوه OATE دواړه یو شی دی موږ سره یا بل موږ سره که موږ واخلو CH3 CH2 C ډبل بانډ OCH3 وبخه صحیح دی دا یو کمپاوند دی نو دا ستا میتایل دی نو ته به میتایل مخکې نه ولیکې چې میتایل یا به سپیس ورکې دا څو کاربن دي تا سره لکه درې دپاره موږ لیکو پروپان او ای به وغورځئ هغې په ځای به واچئ OATE نو میتایل پروپانویټ به شي میتایل پروپانویټ داسې هم لیکلی شي چې CH3 CH2 C ډبل بانډ O CH2 CH3 نو که دا لیکي نو دا برخه ستا څه شی ده ایتایل دا ایتایل ټول نه مخکې ولیکه ایتایل او دا برخه چې ده درې کاربنه ده درې کاربن دپاره موږ لیکو پروپان ای به وغورځئ هغې په ځای به واچئ OAT نو ایتایل پروپانویټ ایتایل پروپانویټ صحیح ده مثلا بل موږ سره CH3 CH2 CH2 C ډبل بانډ CH2 CH2 CH3 نو دا برخه ستا پروپایل ده نو ته به ولیکې پروپایل او دا برخه ستا پنځه څلور کاربنه دي د پنځو څلور کاربن دپاره زه لیکم بیوټان ای به وغورځئ هغې په ځای به واچئ OATE نو پروپایل بیوټانویټ به موږ سره د نوم شي بیوټایل پروپانویټ د نوم شو داسې هم کولی شو چې مثلا موږ CH3 CH2 CH2 C ډبل بانډ O CH2 CH3 CH3 سوري دا موږ سره پروپایل بیوټانویټ بیوټان دی ای به وغورځئ OATE به راچئ دا ستاسو سره د ایسترو نوم ایښودنه شو